बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम तासु मशरिक टीवी को रही प्रोग्राम ने खबर यो नजर उज़ैम शाहिद खान प प्रोग्राम पर खबर यो नजर के मुंग पर तेरह सलीश घंटों की शुई मुहिम वाकत खबर नुमांदे तजियाखलू बहस को तजिया लपारा मुंगसरा नुमोड़े सहाफी सीनियर तजियाकार मोहम्मद इरशाद से मौजूद इरशाद से प्रोग्राम के हर कले राजू खबरों तरफ था मशरिक अखबार की लुम्बे खबर चिकम दे लीड घट खबर चिकम दे गले गेदले द अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप द पाकिस्तान और भारत तर मंजा तौतरीखवाले खतरनाक कर्ज वो ले दी और वेली छिरे कशीदगी कर मोहल्ल द पारा जमुंग इंतजामिया द्वाड़ मुल्कों ने सरा खबर तरह कही बल खबर दे जो उमदग सूरत हाल के पाकिस्तान चिकम दे द अफगानिस्तान सरहद न फौज चिकम दे मशरकी बार्डर था द मुंतकिल कोलो फैसले करेदा और क्राइसिस मैनेजमेंट सेल हम द कायम होलो फैसले करेदा दिन अलावा बशूच वजीरिस्तान के 3G और 4G इंटरनेट सर्विस द जर शुरू कोलो फैसला सूबाई हुकूमत करेगा उन पदे खबर नुमाए तजियाखलू दमो इरशाद साहब ना इरशाद साहब द ट्रंप बयान रगले दे मखकबे द पाकिस्तान मौकफ चिकमो पाकिस्तान बारे के डेर सख्त हो उस द पाकिस्तान और भारत चिकम सूरत हाल दे कशीदा सूरत हाल दे पागे बांधे दाग अनदेखन सरगंद करेगा वही चे दुआड़ो मुल्कों तर मंज चिकम दा ताउ त्रिखवा ले दे अडेर ज्यादा खतरनाक दे मुझे इंडिया और पाकिस्तान हवाले से अमरीकी रोल गुर दा मुख्तलिफ वस्तु ने कह दी जी कमजे पर मौक़ की बदलून राजी कला योशान अदी मौक़ी कला बल भी और दा चिकम सूरत हाल जुड़ शे दी यकीन दा वक़ की चिकम दवाण मुल्कों ने पोजिशन दे यानी दवाण मुल्कों ने पदे मनतक़े की चिकम दे अगर एटमी क़ुव्वत दे दवाणों से एटम बम दे नो चिकला दस सूरत हाल जुड़ेगी न ब्याज यो दा खबर की कि चलो एटम बम चिकम दे नो दस शोपीस ने चल मारे कि खुद लदा पारा कि देशी दा खतरा से कम देना की महसूसी की शरा से नशे इस्तेमाल नहीं दा इस्तेमाल नशी और इस्तेमाल शी नबिया मतलब लगा आगे अंजाम से कम देते देखा शायद पता था दागे हवाले से जो कम देनो दा अमरीकी माहिरीन दा यो खबर दागे ले शरा कि दा दी जंग की जो एटमी वसले इस्तेमाल शुआ नो 90% आबादी जेकम देना बखत मशी दा मतलब लगा दुम रही होलवे तो दा दुनिया द पारा जेकम देना मतलब लगा यो तो तबाई बर्बादे जेकम दे पैगाम बदोड़ी पदी बांधे द पूरी दुनिया सदा जेकम दे मतलब दे तश्वीश पैदा के दे फितरी अमर दे हुकमंग दा अमरीकी हो गुरु ना अमरीका है वही हमेशा द पारा यो अगर वही यो सा कई बल सा बाद वक्त जेकम दे मतलब लगा दा सहकारी जे आगे जे कम देनो पजोर दे कशीदगी ले जे कम देनो हवा वर कही दा दा लुंबे मौका ना दा शेरा दा जे कम देनो जमुंगा और द इंडिया मींस के जे कम दे देहा दा पोरे मामलात रसीद ले दी मख के हम जे कम दे सोज ल दा से शेबी दी द पदे 13 कलुनो के द मशरफ दौर के बेहद आके न मख के हम बेहद हम के दा से यो फिजा जोड़ सी शायद द जंग यो माहौल जोड़ सी और मुंगो को ना 9/11 ना बाद जे कम देनो से लगा मुदा बाद दस सूरत हाल ब्याज उड़ शे होशियारा तब मशरिकी बार्डर बाने जे कम देनो द मुंगा इंडिया सड़क कशीदगी पैदा शे हुआ नो आगे ब्याह दावा जे मुंगे कम फल फौजू नो वगा दग से मशरिकी बार्डर तब मुंतकिल कोल जे कम दे शुरू कर दागे फुटेज मुख्तलिफ दग बने चले दल और ब्याह अमरीकी आगे तड़े रजात मतलब लगा द तश्वीश हो इजहार पाकि बने करो लेकिन चीज आगे दा दा गो शेर का फर्क जी दा मगरबी सरहद ना चकम दा अफगानिस्तान सरहद दे द तीन ना चकम दा फौज न दी लदी की औ मशरकी बॉर्डर तलाड शी मगरबी बॉर्डर वा चकम दे ना गबा खाली पाती शी या बदागी बचे कम दे तुमरा दा गदवी ना दा खतशा वा चेरा अफगानिस्तान के अफगानिस्तान और पाकिस्तान मींस के चकम दे ना दे नूर खलक आमद रस्त शुरू शी और दा अमरीकी दफा दा जिकम ने आगे यो तश्वीश खबर है फितरी वा और ब्या आगर टाइम के जिकम ने ब्या यो दल आगर आगर डिप्लॉयमेंट तो शो नो के फर्स्ट का इंडिया और पाकिस्तान की द जंग कैफियत जुड़ेगी नो लाजमी खबर आया छ ब्या जिकम ने नो जमगा मशरिक मगरबी बॉर्डर दो मरा जिकम ने नो आगा हसास न दिया के खेलता द जंग खतरा या दस से दा गनिश दे द नो आगे न बा फौजू ने जिकम ने नो मशरिकी बॉर्डर दे दी और छ मशरिकी बॉर्डर ता लाड़ छ मगरबी बॉर्डर खाली छ नो द आगे जगम दे असरात न अमरीकम जगम दे महफूज नशी पाते के दागे बा जगम दे आप चूंकि अफगानिस्तान के अमरीकम नास्त पखवल हम दागे इतिहादियान हम नास्ती नो दागे नुकसान तो ना आगे जगम दे नो मुस्तस्ना के दिन नशी खाम खागे तब हम दागे
نقصان برسی پاکستانی فوج ال تڑے زد کار کرے دے چے کم فینسنگ کرے سرحد باندے نور دے پر چوکے جوڑی کڑی دی حفاظتی انتظامات تھی نو تا اگے فائدہ پاکستان تا خود دا او دا پاکستان دے علاوہ چے کم دے افغانستان تو بیا افغانستان کی موجود امریکہ تم دا یہ اگر مطلب دا کہ سرحد باندے اگ سے آزادانہ نقل و حرکت نہ کی گی اگر موومنٹ نشتا دے مخ خوجے کم دے نو فری فارال او ارثبت لل راتل نو کفرس کا دس صورتحال جوڑ شی نو الته به یوزل بیا چې کوم دی افغانستان کې بدمنی وي افغانستان کې چې کله مطلب لکه بدمنی زیات شي نو هغه نقصان هم بږي ته دغه یو په دې کې چې کوم دی امریکا دا تشویش چې کوم دی نو هغه دا یو سنس جوړیږي ورنه کوم ګوګل امریکا چې کوم دی نو هغه دې معاملاتو کې دا خو فائدہ هم دا چې جنگونه کیږي د خلکو منځ کې دا خپل منځ کې سومره ملکونه چې هغه خپل منځ کې لګیاي نو بس امریکا ته پکې فائدہ وته پکې یو هغه ملګي ارشاد صاحب څه ګوري تین وړاندې د ډونلډ ټرمپ موقف چې کوم د پاکستان والے سره ډېر سخت او بھارت چې هم دې پېخ نه بس پلواما کوم پېخ دا کوم الزامونه لګي نو هغه د ډونلډ ټرمپ د موقف سره تقریبا کوم ګوایو نو سمون خوري خو ډونلډ ټرمپ په دې وخت کې د بھارت موقف نه دے نه سپورٹ کړی دی او نه داغه تردید کړی دی مطلب دا نه سایډ اغست دی صرف دا ویل چې خبر وخت لا دا نه مطلب لکه دا پلواما حمله نه فورن بعد دا څنګه چې دا انډیا ریاکشن راغلو اوم دا سه د امریکای نه هم دا وایټ هاوس نه چې کوم دی داغه یو بیان جاری شو او هغه کې چې کوم دی نو د پاکستان باندې الزام یو قسم لاین ډایرکټلی کې لګیدلو نو امریکا چې کوم دی نو امودای سستو هغه واچستو والا خبرې کوي باندې وخت کې ټرمپ چې کوم دی دا وخت کې دا خو مطلب لکه یو پتن لګی شي ان پریډیکټیبل شان دا هغه چې څه ټیم کې څه خبره کوي او کله د خپل خبر نه بیا واپس کیږي بالکل واپس کیږي مګر کوم دا مشته دی یو ټر نخلی نو دا ټرمپ چې کوم دی نو هغه یو وخت موږ وګورو امریکا کې دا څه نه چې صرف هغه څه چې کوم دی هغه ټرمپ کوي جی امریکہ کے جگہ دے پینٹاگون دے نو ادارے موجود تھے ادارے اگے چ کم دے نو اگے ہم پا معاملات کے جگہ دے عمل دخل ہوئی جی نو دا چ مونگ ویل چھا مطلب دا کہ ٹرمپ چ کم دے نو دا پاکستان حوالے سدا رویہ نرم دا دا وقت پر وقت دے کہ مختلف چ کم دے نو اگے مراحل راضی کل دے کہ اگے چ کم دے نو اگے پر زور باندے خبرے کئی کل پر مینہ کئی نو دام دما خلے چې صدا سي مونږ مطلب لکه څه خوش فهمه کې نه دی اوسې دل پکار چې ټرمپ چې کوم دی دا وخت مونږ سره چې کوم دی نو ډېر ښه دی یاد انډیا په مقابله کې چې کوم دی د مونږه حمایت کوي دا مونږ نشو ویلې چې پاکستانی کم سفارتي چې دوی کومه هڅه کړې دي آیا غا نړیوال ملکونو چې کوم دی یا کم خلک چې دی ادارې دي هغه قبول کړې دي مونږ خو مطلب لکه مونږ وګورو څه حاصل مونږ کړی دي کنه سوای یو د دینه چې فارن افیس دلته چې د یورپی یونین او مختلف ملکونو سفیران ته بریفینګ ورکړی دي دا غی نه علاوه خو کوم دی نو ماته داسې څه دغه نه خه چې یو اګریسیو موومنت مونږ چلولی خو بهرحال دا چې کوم زمونږه معاملات په دې کې مختلف وخت کې هغه چې کوم دی نو یعنی کړي معاملات مونږ وګورو کنه د کشمیر یو منصفانه زمونږ یو موقف دی هغه یو جایز دغه دی په هغه کې مونږ چې کوم دی نو مونږ په حق باندې یو خو سو کوم زمونږ چې کوم دی نو هغه سه سپورټ کوي موقف نه تسلیمي پکار دی کنه پکار دی نو دا هم په دې معاملې کې چې کوم دی نو چې کوم یو جایز زمونږ چې کوم حمایت دی هغه سه مطلب لکه دنیا زمونږ دغه نه کوي د امریکا په خپل ماچې څنګه وي چې هغه کوم لومبه بیان راغلی هغه زمونږ خلاف راغلی او جی بعد د دنیا سیاست چې کوم دی دا غي خپل تقاضي دی خپل چې کوم دی نو دا غي هغه کې هادي عمر خپل مفاد ګوري هغه د بل چا د مفادات یا د دنیا د امن څوک دا غنه کوي چې دا په دنیا کې د امن راشي دی فرې خپل د ملک مفاد مطابق چې کوم دی پالیسی جوړي کله چې هغه ته چې کوم دی نو ضرورت وي نو هغه تعلقات خصاتي تعلقات خصاتي کله چې دغه کې کله چې مطلب لکه یو خو دې کوم دی نو کله د اخوی ضرورت وي دهشتګردي جایز وي هغه ته بیا د جهاد نوم ورکړي کیږي څنګه چې رشین او چې کله چې کوم دی مطلب لکه دا غي مطلب پوره شي نو بیا موږ جهاد چې کوم دی نو هغه بیا دهشتګردي شي هغه مجاهدین بیا دهشتګرد وګرځي دنیا تعلقات چې کوم دی د دنیا معاملات هغه دغه چلي کی دا باندې ډونلډ ټرمپ خپل خبرو کې ویلوم دي چې کیدای شي د پاکستان نوی ګورنمنټ سره د مازر ملاقاتونه وشي نو د پاکستان او د امریکای چې کوم تعلقات دي تاسو ویني چې هغه سر مهرین پس خکېدو طرف ته تلیش بیا په داسې صورت حال کې چې طالبان او د امریکای خبرې تر عمر روانې دي
په ناممکنات سم نه وي تعلقات چې کوم دي نه خې خې دې مشي خود دا چې کوم حالات وګورو کنه مطلب لکه زمینی حقایق اګه کیدای شي زمونږه مطلب دا وخت کې چین لخته زمونږ زیات تغه دي او امریکا چې کوم دی نو هغه د ساغې ته په خن نظر باندې نو ګوري شي دا مطلب لکه مونږ چین سره چې کوم دی دونه نږدې لاړ شو یا هغه ته داسي سہولیات ورکو چې هغه خپل تجارت نور هم زیات کی نو دا امید چې کوم دی هغه به ترې چې کوم دی بهدل پکاري خو ډېر زیات خوشبهمي چې کوم دی نو هغه دغه نظر دغه چې بعد وخت مونږ خوشبهمه کې مبتلا شو نو مونږ په دغه کې لیدلې چې هغه شپږم بیړه روان او بیا هغه سم په اون شو جی امریکا د پاکستان او بھارت ترمنځ کم تاوتری خپل چې هغه ډونلډ ټرمپ خپل خبرو کې ویلي چې مونږ به کوشش کوو چې هم دغه صورت حال چې کم دغه په هر حالت کې کنټرول کو او چې زمونږ انتظامیه کو شنو مونږ چې دواړو ملکونو سره رابطه وکړو د کشیده صورت حال چې کم دې منی کنټرول او کینو دا مطلب لکه ذمہواری خو کم دې نه یونیپولر ورلد کې کم دې نه امریکا دا وخت کې وایټ سپر پاور دی او هغه مطلب لکه چې یو د دنیا د مشره مطلب لکه هغه داوا کوي ګن قسم لا نو کم په دنیا کې چې کم په کور کې مشر وي نو د امن ذمہواری هغه وی ځای د کور هغه ماحول هغه ټکو ساتي امریکا په وګو باندې چې کم دې ځي ذمہواری نه راځي شه هغه مطلب لکه داسې قسم صورت حال جوړ شي نو هغه په هغه کې مصالحت وو کې ثالثي وو کې د دوو ملکونو مینځ کې او هغه معاملات چې کوم دي نو هغه د داسې یو نقطې ته راولي شي دا هلته چې کوم دي نو د خبر او تر په ذریعه باندې چې کوم تنازعات دي هغه حل شي او خبره چې کوم دي ډېر مخکې لاړ نه شي خو هغه چې کوم دي نو مطلب لکه دې دغه کې یقینا رابطې بکې کوششونه بکې او دا د غیزی مواری د چې هغه وکي او بهر حال مطلب لکه نه صرف امریکا بلکې د اقوام متحده لم په کار دي چې هغه پدې کې خپل دغه وکي لکه چې څنګه چې د خبرې ترې کیږي چې دا دوه یو د جنگ ماحول ته نږدې شوی دي او که جنگ مطلب بشو هغه کې بیا تباہی بربادي ده د دنیا چې کوم دی نو مطلب هغه کې نقصان دی که فرض کړه داسې مطلب څنګه وشي امریکا خو ډایرکټ دغه پدې کې دغه سټیکس دی چې کفرس کوم مطلب لکه جنگ افسوس ته جوړی کی دمغه مشرقي بارډر په کوم دي نو هغه موږ مضبوطو او مغربي بارډر په خو نو الته دغه نقصان چې کوم دي نو امریکای ته دي جی صحیح بل خبر دی افغان سرحد نه پاکستانی پاکستان فیصله کړی دا چې مشرقي بارډر ته پته فوج چې کوم دی هغه منتقل کولی شي د سره کرایسس منیجمنت سره قائم کړی دی چې هنګامي صورتحال کې څه چې کوم دی بارډر والا خبر باندې خو موږ چې کوم دی خبر وکړه جی دا کرایسس منیجمنت سره چې کوم دی فارن افیس کې جوړ شوی دی جی او دې کې چې کوم دی نو مطلب لکه دا به سولې د شګنټې کار کوي په دې کې به د سرحدونو صورتحال او سفارتي اقدامات چې کوم دی هغه به قوم بم بہت زیادہ چکم دے مطلب لکہ ادارے بم با خبر ساتھ لکھی گی دا مطلب لکہ یو دغه دے صورتحال دے وقت رسیدلی دے د جنگ خبرو نو تقریبا عملی اقدامات خکاری تاسو ګورې هغه طرف دا مطلب لکہ دا پړمبی زل باندې صورتحال لچې دا کرائسس منیجمنت سیل چې جوړ شو لکه چانته دا خطرې ګنټي چې کم دے نو مونږ ته د تحقیقاتي چې لکه دغه شوی دا په نظر راځي او بہرحال الله تعالی دی د جنگ صورتحال نه جوړي چې دا خبره په خبرو باندې حل شي نو خبرې یو طرف ته تاو تر خواله خبرې کیږي بل طرف ته بھارتی آرمی چیف ورون د بھارتی یو ټی وی ته انټرویو ورکړی هغه چې جنرال باجوا ز د افعال کومه نو زمونږ د ایس پی آر میجر جنرال آصف کپور لخوا غا ته میسج ورکړل شوی دی ټویټ ورکړی دی هغه چې د آرمی چیف جنرال خمر جاوید باجوا چې د امن لپاره کم ویژن دی پکاره چې بھارت هغه فالو کی او کم خبرې چې کوي هغه چې کوم دمکیان ورکې دا غونه پرهیز وکي دا هغه انټرویو دا چې هغه مونږ جنرال باجوا فالو کوو او مونږ ته پته چې هغه تا چرته دی او چرته نه دی دا موومنت باندې نظر دی یقینا دا چې کوم دی نو مطلب چې کوم زمونږ چې کوم اداري دی هغه د انډیا په کوم په دغه آرمی چیف هغه په حرکتونو باندې نظر ساتي نظر بساتي یقینا دا چې دینه بغیر چې کوم دی نو کار نه کیږي دوړه یو قسم لا حریف ملکونه دي او ادوانه دغه چې کوم دي نو پخپل لغه انټيليجنس ادارې شي جوړې کړي دغه مقصد هم دا دی چې یعنی د یو بل جګم دي نو دغه نه ځان با خبره کی خو دا اسف غفور والا چې کوم خبره کنه نه ډیر مطلب جوړه دغه چې هغه تدابیر شي د جنرال باجوا چې کوم دي نو ویژن فالو کی
کوم ګوګو چې په جوه دی حواله سره چې کوم دی نو د انډیا حواله سره دا په رویه کې چې کوم دی هیڅ داسې اګریشن نشته بلکې هغه د تعلقات خکول کوشش چې کوم دی کړی دی د کرتارپور بارډر چې کوم دی هغه انیشیټ کړو چې سیدو تاغه ته ویل چې موږ چې کوم دی نو بارډر موږ کولاو دغه نور اقدامات نو دا هغه ته چې کوم دی نو مطلب لکه یو خپ جواب یې ولور کړی دی چې داغه ویژن هم تاسو فالو کوي صحیح دی جی. اوس پر راشو د خیبر پختونخوا کم مسائل چې دی معاشي په هغه خبرو کو خبر چاپ ته چې یقین دهانیو کې باوجود خیبر پختونخوا کو بجلی منافع کې بقایجات نه مل سکی وای چې د وفاق د سایډ نه مخکې خو بدوی ګیله کول چلته د مسلم لیگ نه ګورنمنت دی او داغه پوجا باندې دوی صوبو ته خپل حق نه ورکړي نو د تحریک انصاف گورنمنٹ هم وای چې تیر کال کې 2018 کې د 15 پزې باندې 5000 روپۍ چې کم دي د وفاق نه صوبې ته ملاو شوې دي او یو چرته په دې کال کې پیسې ملاو نه شوې نو صوبې چې کم ده غدم مالی بحران سره مخ کې دلی شي دا یو بدقسمتی ده موږ چې کم نه پاهین کې دا و چې یاره چې کم ریسورس دې پاره باندې وسو په حق وي یعنی بجلی چې کم خالص منافع ده چې کوم هغه باندې خرجات راځي هغه یو وړخت بیا دغې نه پس چې کومه ګټه کوي نو هغه به متعلقه که بجلی ده که ګیس دی که نور داسې وسایل دي هغه به متعلقه صوبې ته چې کوم دی ورکړی کېږي خصوصا د بجلی خو داخې کلیئر خو په هغې باندې عمل نه کېده بعدحال دا کریډټ چې کوم دی نو د مسلم لیگ نون حکومت ته دي دلته زموږ صوبه کې چې کوم دی د این پی او دغې اتحادي په جماعتو نو هغه ټایم کې چې کوم دی نو دا بیا فیصله وشو د اوبو د تقسیم او د بجلی د خالص منافع د ای جی ان قاضی فارمولا یو جوړ شوی و داغي مطابق چې کوم دی نو دا فیصله وشو چې د چې کوم دی نو دا پیسې به چې کوم دی نو هغه شپږ اربو روپۍ به ملاویږي د خالص منافع په مت کې هغه څه موده خو هغې ته ملاوی دی خو بیا هغه چې کوم دی نو زموږ د صوبې اگر دا موقف دی چې دا په دغه منافع هغه چې کوم آئین کې یا د ای جی ان قاضی فارمولا کې ډیفائن شوی دی آئی کې خدا دی چې مطلب سونا منافع راځي به راځي که منافع زیاتیږي به زیاتیږي او کمیږي کمه به ملاویږي دلته د وابډې منافع چې کوم دی نو مطلب لکه د خالص بجلی حواله سره کنه به موږ خو هغه نور معاملات به هغې پکې نه دغه کوو چې کوم لائن لاسز دی یا چې کوم د فرنسایل نه بجلی یا د ایل این جی نه بجلی جوړیږي هغه خبره نه خو د بجلی چې کوم د اوبو نه جوړیږي د هغې باندې چې کوم لاګت دی باقي چې کوم دی نو هغې کې منافع د هغې زیاته ده خو هغه سې موږ ته هغه زیاته منافع خو څه کوي چې هغه خپل چې کوم دی هغه په هغه شپږ روپۍ باندې کیپ شوي دي اوس هغه هم چې کوم دی نو موږ ته نه ملاویږي په هغې کې اول خو به دا یو ګیله کېدل زموږ په صوبه کې ډېره موده دا یو روایت روان و چې دلته به د یوې پارټۍ حکومت په مرکز کې به د بلې پارټۍ حکومت نو خلکو به دا حکومت سره به دا یو جواز چې موږ چې کوم دی نو موږ سره خلاف انتقامي کاروي کېږي یا سیاسي هغې ته به سیاسي دغه ورکوله اوس 15 کاله دی پاکستان تحریک انصاف دلته صوبه کې حکومت وکړ نو هغه ټایم هغوی سره دا جواز و دا یو خبره به بهانه ورسره وه چې هغې به دا کوله چې موږ چې کوم دی نو موږ ته د مسلم لیگ حکومت خپل حق نه راکوي صوبې ته عمران خان که موږ وګورو نو عمران خان که دا وخت کې په پنجاب په مرکز کې په حکومت کې دی په اقتدار کې نو هغې کې یو غټه حصه چې کوم دی د صوبې د عوامو ده چې هغې چې کوم دی نو مطلب لکه په مخکې تیر ځل حکومت دی صوبه کې پښتونخوا کې ول حکومت ورکړه او هغه حکومت که څه وکړه که ونه کړه خو هغه عمران خان دونه چې کوم دی نو هغه چې کوم دی نو وفاق یې په ګورنمنټ هم جوړ کړ دلته دوباره ګورنمنټ دلته او دلته مطلب لکه که وګورو نو دا که دلته دی اکثریت نه به اغېشتې نو وفاق کې سوال نه پیدا کېږي چې هغه حکومت جوړ کړی دی نو په کار دا ده چې دی حکومت خو دې صوبې ته چې کوم دی ډېر زیات خیال کړی وي ډېر پام یې کړی وي او دې ته د خپل ایسې نه هم زیات چې کوم دی نو مراعات او مالی فائدې یا نور چې کوم معاملات دي هغه ورسره ښېګړې کړې وې خو په دې حکومت کې هم چې کوم دی نو هماغه صورتحال روان دی کوم چې په نورو حکومتونو کې بلکې زما خیال دی چې د هغې نه هم خراب شوی دی د پیپلز پارټۍ په دور کې صوبې ته کافي چې کوم دی نو دغه فائدې ملاوېدلې نو دا اوس داسې ښکاري چې دا د حکومتونو پورې نه ده چې هلته د چا حکومت دی په وفاق کې شاید یو مایند سیټ داسې دی چې هغه چې کوم دی نو د وړو صوبو حق تلفي چې کوم دی نو هغه خپل
اختیار یا حق یا جکم دین هغه فریضه غنی فریضه غنی جی او دا مونږ سوچ نه کوچی دا دم دغه سوچ چې کم دین نو د ملک تاسو نو نقصان رسول دی په ماضی کې مونږ وګورو نو شیخ مجیب جکم دین یو خبره کړي وو او هغه خبره جکم دین هغه مطلب لکه مشرقی پاکستان کې یو قسم لا اور لګاو یا کوم شی مطلب دلته د اسلام آباد سړکونو ته دم نو هغه مال د هغه نه دا پټسن جگم دینو بوئی مالا غا سڑکون نه دادی دا اخر اغي پیداوار دا وی جی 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 او مطلب لگا دا اختیار پہ نہ ورکو ورکو کیدو نو دا دغه سی صورت حال چې کله جوړ شي بیا د صوبو مینس کې جگم دینو زړه بداوی پیدا کیږي او دا اغي نتایج بیا جگم دینو صوبو خلک احساس کم تری اون پیدا کیږي او کوئی چولې مونږ سره ظلم کیږي بالکل نو په کار ده چې دا حکومت چې کوم دی نو هغه په دې باندې سوچو کې چې کم عوامل دي چې داسې صورتحال هغه جوړوي د صوبو چې کوم دی نو هغه د مرکز او د صوبو منځ کې غلط فهمیانې پیدا کړي او خلک چې کوم دی نو په دې مجبوری چې هغه چې کوم دی د وفاق خلاف چې کوم دی اقدامات وکړي صحیح ده شاه صاحب نور مهم خبرونه سره هم موجود دي پاغي باندې تاسو تجزیه شوې د وړې شاندمې کتون کو وخت شوی د وړې شاندمې دماغ لو د مینا واپس راځو موږ سره اوسئ په پروګرام په خبر یو نظر کې یو سل بیا هر کړي په پروګرام کې په خبرونو باندې د ارشاد صاحب تجزیه خلو ارشاد صاحب قبایلو طرف ترازو خبر چاپ دی چې د مومن ضلع کې پړومبي ځل باندې د عدالت لپاره امارت چې کوم دغه مختص کړی شوی دی او د انضمام نه پس چې کوم دی پړومبي ځل باندې یو جج د قبایلي ضلع دوره کړی ده دا یو ډېر اهم پیشرفت دی د قبایلي علاقو د انضمام نه بعد چې کوم فیصله راغی نه بعد جی ځکه چې هلته چې کوم دی نو عدالتي نظام د ملک د نور برخو په شان رایج کول خبرې کیږي بلکې دا اعلی عدلیه حکم دی دا غي مطابق چې کوم دی هلته جوډیشری فعال کول لی دا غي لپاره چې کوم دی پیسې مې خو دلې شي دي پوسټونه منظور شي دي د ججانو هم او د سپورټینګ سټاف هم نو په هغه سلسله کې دا ډوم به موقع ده چې اډیشنل سیشن جج ولی محمد دا دوره کړی دی جنسه دوره کړی دا او انت غلنې هډ کوارټر چې ساری یکاونټ دوره کړی دا جی جی یکاونټ چې کوم دی نو دا موږ حکم کوو د مومن د ایجنسی هیستوري نو مخکې ساری شروع کې په خوا زمانه کې چې کوم دی نو دا به د شپکه درنه به دا کنټرول کې دا او هغه چې کوم دی نو چې کوم پولیټیکل اډمنستریشن نو په شپکه تر کې بیا د اوستو دا یکاونټ چې کوم دی د مومن د ایجنسی هډ کوارټر شو پولیټیکل ایجنټ او نو چې کوم متعلقه عمل دا بدل تکي کې نه سلا او اغه نه بعد چې کوم دی نو د بوټو دور کې بیا د هډ کوارټر غلنې ته شفټ شو نو یو کاوند کې چې کوم دی نو بعد چې کوم دفاتر او کوم ریاشونو یا نور چې کوم سرکاري مارتونو نو اغه پراتو اوس په کې رستاوس وغیرہ جوړ شو اوس الته چې کوم دی نو د دولت چې شوی د الته بعد مارتونو اسی چې اغه رستاوس یا نور دغه چې اغه پکار لا وستي شي دغه د پاره جی مخکې چې کوم موجود دی عدالتي عدالتي نظام د پاره جی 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 نو هغه کې هغه یې په ځون جایزا غشتې د التا د قتل دي او دا و چې سل د دې ابتدا چې کوم دی نو دا به د رومبي سلول یا کوم نه کې یا کوم نه به د دې ابتدا کیږي جی او بیا په ګریجولی دا چې کوم دی نو نور دغه ته کیږي نو دا ما خیال شه دا په دې معاملې کې چې کوم دی محمد ایجنسی سبقت واغشته چې را اغل ته به کوم دی نو د دې د ټول نمخ کې ابتدا به دغه کیږي خو دې سره سره چې کوم عدالتونه خو موږ به رایج کو خو عدالتونه د پاره بیا چې کوم الته کوم نور انفراستراکچر دی هغه هم په غار دی ځکه چې عدالت خو چې کوم نو په خلا کې یا په دغه کې چې کوم نه کار نشي کولې دغه د پاره لاندې نور انتظامی مشینري چې کوم نه هغه په کار ده نور قوانین چې کوم دی هغه لاګو کول ولا خلک مثلا کریمینل کیسونه دي نو هغه کریمینل کیسونه بعد چې کوم زموږ فوجداري قوانین دي جی دا هغه د لاندې بچ کوم دی هغه چلیږي نو هغه کې بیا چې کوم دی پولیسینګ نظام دی پولیسینګ مطلب لکه د ضروري نه د پولیسینګ چې کوم دی نو د خامخا پولیس والا چې کوم دی کنه لکه په ملکند کې مونږ له لیوی چې کوم دی نو هغه د پولیسینګ کار کوي او مغه سي تفتیش کوي او مغه سي چاپی وي او مغه سي گرفتاریاں کوي او مغه سي غی کاروایی کوي پروینشن او چې کوم هغه دی دوه لا غیو شان دی د تفتیش والا یو شان دی هغه کوي کنه نو
هغه مطلب لکه لیویس ته ورکوي که خاصدار ته ورکوي که هر چا ته ورکوي خو د هغې به مطلب لکه یو پولیسنګ سیستم به هلته وي نو آیا د هغې دپاره بیا دا چې د دغه خلکو چې کوم دی نو کیپیسیټي بلډنګ یعنې د هغې چې کوم دی نو چې کوم د پولیسنګ کوم نظام دی د هغې تربیت حوالې سره چې یاره ایف آی آر اندراج هغې کې چې کوم دی د دفو نه اطلاق داغه نه علاوه بیا چې کوم دی تفتیش بیا چې کوم دی گرفتاری یعنی نور چې څومره مطلب لکه یو پورا داغه کورس او دغه پکار دی نو هغه یو خبره ده دغه چې موږ سیول معاملات لپاره ګورو نو هلته که د ځمکې د جایدادونو واړو بندوبست نشته دی تقسیم دغه نشته کاغذات ریکارډ نشته دی نو هغه به هم جوړول غواړي نو بهرحال ابتدا دا سیستم چې کوم دی نو څه ناڅه طریقې څخه روانیږي بس به دغه کیږي خو زما په خیال اوس هم په دې کې لا سفر ډیر زیات پدې کې چې کوم دی نو هغه ارشاد صاحب ډیر به ګرانه نه شي دین وړاندې به کومې فیصلې جرګې کولې اوس په خلک کتل دي نظام سره چې کوم دی د قبایل خلک هغه شان سره آشنا نه دي هغه شان په تور طریقو باندې نه پويږي ډیر ګرانه مونږ د خلکو سره یقینا دا یو ډیر لوی مشکلات به راځي ځکه چې قبایلي کوم مطلب لکه وګورو کنه اف سی آر ټیک دغه ته باندې خلک غلامانه دغه وای په دا دی اوس چې کوم دی نو مطلب لکه نیگیټیو پازیټیو دوه اثرات وي جی جی د مقابل چې کوم دی نو هغه د پسونو کال هغه یو نظام د لاندې هغه ژوند تیر کړی دی او هغه چې کوم دی نو دا دی چې فرد د قبیلې نه جدا نه ده قبیله د فرد نه جدا نه ده جی هغه کې دا چې مطلب لکه یو کس دی او هغه چې کوم دی نو چې د حق والے دی نو هغه به چې کوم دی نو که هغه حق چې کوم دی نو هغه سړی په خپل ځای غیب شو نو دا هغه نه به چې کوم دی نو داغه رور نه یا داغه رشتہ دار نه یا کوئی سو کوم نو داغه د قبیلې نه بچی کوم تاسو کېده داغه یې کوي به کېدله او هغه قبیلې باغه کوله په دغه وجه باندې دا چې قبایلی علاقو کې د سیول معاملات چې کوم دي نو هغه دومره زیات نو جی جی ځکه چې ادي وسر سړي بچی کوم دي دا چې کوم فرض کړي زړه چې حق وامه خو زه خو به تختم خو ما کور خو نشي تختې دي ما تربور خو نشي تختې دي ما قبیله خو نشي تختې دي نو هلته به دا معاملات به لږ کم وو دلته به کم از کم که مونږ په سیول دا چې کوم زموږ سټل ایریا دي پخوانی که دي کې مونږ وګورو مطلب که ما به چا نه قرض واغشته جی یا هغه به مې بیا نه ورکو یا به چا حق به مې وو نو زما دغه چې هسته نه ویشي ویل په دې وجه باندې پېشمېره مقدمې زموږ په سیول عدالتونو کې چې زموږ ویو کنه چې سلسل کاله مقدمې چلیږي نو هغه دغه وجه باندې چلیږي چې هغه چې کوم دی ثبوت وروړه او دا وروړه هغه وروړه ته تابېږي د تابېږي نو هغه سړي دونه خدشو شي په هغې باندې چې هغه وایي یاره خدای دغه پیسو دی سر او چې کوم ځمک کې سي یا د پیسو یو چې هغه دې پاتې خو چې نور رانه چې نور رانه نه ځي نو دغه خلکه لکه د سواد خلک دا ولې چې کوم دی په سواد کې طالبان ولې چې کوم دی هغه دونه وزیدایي ملو شو هغه ځکه ملو شو چې هغه سواد خلک چې کوم دی مخکې هلته ونو هغه به د 500 پیسو چې کوم دی موږ په خواه درې پیسې ځوې کنه هغه هغه درخواست باندې به هغه دغه لیکه والی سواد ته به درخواست لیکه پاغي باغی ته انصاف ملاوي ده بیا چې کله عدالتي نظام هلته راغی نو هغه دونه ګرانو دغه خلکو لپاره د وکیلانو فیسونه بیا پیشیان بیا پیشه کې چې کوم دی نو نور معاملات نو هغه په وجه د خلکو د هغه نظام نه چې کوم دی متنفر شو بالکل نو چې کله طالبانو بیا یو مغه سي جرګماري سیستم شروع کړ نو خلک هغه ویلکم کړ هغه اول خو مطلب چې کم کم دی ته مطلب هغه هم دغه یو تاسو ته وګورئ چې مونږه فوري انصاف فوري انصاف پر کو تاسو ته فیصلې کیږي تاسو ته وړاندې به کیږي سفارش یا رشوت چې کم دی هغه په کې نه غستلې کیږي دغه نه داخل پته لګي چې خلک چې کم دی نو زموږ د عدالتي نظام باندې د خلکو سونه اعتماد سونه دی یا هغه نه سونه مطمئن دي جی نو مونږ زموږ سټل دی خلک هم د دین مطمئن دي خلک چې څوک چې دوا کې خدای ته تاڼي کشره نه ساته بالکل جی وای کنه وای بالکل نو الله دې کوم له قبایل هم د تانیس کې چلے ته دې مخیږي خدای دې دې له کوم دې نو وس توفیق ورکړي چې کوم کم دا په اوسلې او په دغه سره برداشت جی جی ارشاد صاحب قبایلو کې کوګورو د مخکنه ډېر زیات کیسونه چې کوم دې هغه پراته دي او بیا ځاګه کیسونه های کورټ سره شي د پېښور های کورټ ته یا نور چې کوم عدالتونه دي نو الډي دلته دومره کیسونه پېنډینګ دي مونږ راوړو او نوې چیف جسټس راغلي دوی خو خپل لومبي خطاب کوي لیدي چې زه غواړم مجر را کیسونه خلاف یو ډیم جوړ کوم ټول کیسونه چې کوم دي نو هغه ته ورواچوم نو په عدالتونو باندې وسومره بوج راشي دي سره چې یقینا چې مطلب لکه دومره دا اوس اته ذلیل دي کنه زمونږ مخکې کومو سلیری ذلیل وي او زیات شو کوستان وغیرہ کوم ذلیل جوړ شو جی جی خو شپږ شو ویش ذلیل ټوله
نو پل خوا پکی اوبو پکی نو زیادی شنو دغه تناسب سزا سو گوره چاگی که بسو مده اضافه بکی گی پا های کورٹس کی کنن دا آلتا خوبا جکم دی نو لوکل کورٹس خوبا جوڑ شی ڈسٹرک کورٹس و آئی کورٹس جکم دی نو دمگو آئی کورٹ خوبا جکم دی نو دا سبی دا کورٹ دی او سپریم کورٹ دا غب یو سپریم کورٹ دی نو پا دی بانی با یقیناً بوج با رازی بیا پکار دا شی پا آئی کورٹ کی دا ججان تعداد ام زیاد شی دا یوڑی دا مدی نو دا مو دا مطالبه دلتا سبی پا دا کی ضرورت محسوسی گی ججان تعداد زیاد شی او سره قبایلی زلو زم په دوسر کوم دي تاسو کوم خبر وکړه د پدون هم چې چیف جسټس په کراچې کې هم دا ویلي چې دا مطلب لکه د دې کیسونو فورا دغه په کار دی تا وخت په وخت داسې اوازونه چتیږي د دې کیسونو حواله سره د عدالت دی د لخنه کوم کو د افتخار شو دي چې کله هغه د مازولین بعد دوباره بحال شو نو هغه یو اعلان کړو چې دا کیسونه چې کوم دي نو دا بمګه پندنسي به ختمو او دا هغه د پاره چې کوم دي هغه یو ٹائم فریم لگولے پا خو بیا پاگا ٹائم فریم باندھے دا وکیلان اور رکھنا اعتراضات شو چیرا دا خو ٹھیک دا عدالتوں نے جکم دے نو دگیا دے کیسوں نے دڑا دڑ فیصلہ کی خو پدی کے بعد انصاف تا قاضی نے پورا کی گی او اگر دیر سیریس مطلب لگا گئی چکم دے نہ دے دا پارا چکم دلائل وغیرہ ورکول او بیا مطلب چې هغه سمودتی راشو بیا مغه زور ډګر باندې کیسه روانه شوله او مغه پندنس ډنسی چې کوم دی نو هغه پدې پاتې شو دغه چې جسټ ثاقب نثار هغه خو دنیا غمونه په سر لاغشتي او ډیمونه هسپتالونه کچارې سوري دا سکولونه کالجونه هر ثاقب چې کوم دی نو هغه ټیکول خو خپل معاملات ته چې کوم دی هغه نه راته د عدلیه حواله سره یا د پندنسي حواله سره بلکې دا او د دې به اعتراف به کو چې ما چې کوم دی خپل کور ټیک نه کړی شو ما ته چې کوم دی دا یو دغه دی افسوس دی نو هغه چې کوم دی نو دا وخت په خدا خبرې کیږي خو معاملات بیا مو مغه زور دغه باندې رواني پندنسي چې کوم دی نو هغه کې د کمی په دې زیاتوالی راځي د ثاقب نثار په دور کې چې کوم دی نو کیسونه نور هم زیات شو جی بالکل نو دې لپاره یو سنجیده چې کوم دی نو او بیا ثاقب نثار صاحب بدا چې کوم دی نو حکومت باندې پیدا دغه ورغځو چې د حکومت چې کوم دی نو مطلب لکه دې لپاره قانون سازي هغه دغه کی اصلاحات نور کوم دی کې حکومت قانون سازي حکومت دې له قانون سازي کړو چې چیف جسټس ډیم جوړي او چیف جسټس دا وجه د ډیم څوکیداری یا هغه چې کوم دی دغه حکومت دې لپاره قانون سازي کړو چې جیلونو او هسپتالونو دوري به چیف جسټس کوي اسخود اختیار دې دغه استعمالونو دلته مې اسخود اختیار به استعمال کړو حکومت ته به یو دغه ورکړو نوټس به ورکړو چې به دا تاسو دې د پاره چې کوم په دونو ټایم کې قانون کې کم چې کم سقم دې اغل دې کې کم چې نوې قانون سازي کول دې هغه ولو کې چې دا پندنسي ختم شي نو هغه اړخ ته به راتنه خپل کول ټیکو نو دنیا یې کم دې نو دغه پسند راځي پاکستان دې پاکستان کې دا معاملات د سیمې د مې وخت شوی ارشاد صاحب شو کو پروگرام کے وقت شوی دی وڑی شان دمی دمی طرف تزو واپس راجو مونږ سره اوسې په پروگرام په خبر یو نظر کې یو ځل بیا هر کړي په پروگرام کې په مختلف خبرونو باندې تجزیه روانه ده تجزیه خلو د ارشاد صاحب نه ارشاد صاحب د بل خبر ترازو چې پیخور کې غریلو ساری پین چې کم دی دا غو د پاره ورسره کمرشل چې کم دی دا غو د اوبو په بیل کې چې کم دی مهانه هغه کې اضافه کړی شوی دا سب وایي دیوالی سره کوم ګوګو د بجلی بیلونو زیات شو د ګیس بیلونو زیات شو د نور معاملات چې کم دی نو صرف د اوبو پاتې شو صرف د اوبو پاتې او بم چې کم دی نو هغه ګران شوی جی په دې کې مختلف علاقو د پاره چې کم دی نو هغه مختلف ریټونه خودلې شوې دي لکه یونیورسيټي ټاون دی هغه کې شپږ سو روپۍ دي باقي علاقو کې درې نیم سو روپۍ دي آیت آباد کې به د کور د رقبې مطابق کې درې مرلې کور دی هغه بخپل بیل وي د پنځو مرلو خپل د لس مرلو وو مرلو هغه مطابق بیلونه راځي رښتیا خبره کدا وي کنه دا چې کوم حساب سره موږ بیلونه د بجلی ساری اوبو استعمالو یا اوبو موږ ضایع کوو دا هغه په حساب سره دا بیلونه اوس هم کم دي جی څکه چې مطلب لکه مونږه کې اړو دا شعور نشته چې دا او بسونه لوي نعمت ته جی دا مونږه کوم مطلب لکه یو ګلاس مینځو کنه نو هغه باندې مطلب پوره چې کوم دی نو دا نلکه کولو کو ګلاسونه مینځو کبرش کو نو نلکم کولو کړي یو هغه
استعمالو نلکم کولاو پر خلاف شوبل یوشیز پکیو چې سکار یغه پکیو کو بیا راشنل کې د کم اس کم دغه یو خبر د چي را د دې کم دینو مطلب لکه زیا دا کوم نقصان چې د اوبو کی غن د دې کمولو د پاره دغه پکار دی باقی دا مطلب یونیورسيټون کې چا د پاره شپږ سو روپیه دغه د پاره دوه غټه خبره نه ده خو یو بل خبره دا ده چې ډېر داسې علاقې دي چې هغه چې کم دی نو مطلب الته اړو د اوبو د بل څه تصور نشته دی د پېښور د خلکو چې کم دی کم چې زوړ پېښور د هغې د خلکو به دا یو ګیله وه چې مطلب لکه ټیک د میسل کارپوریشن جوړ شو هغې کې تاسو دا نور علاقې شامل کړئ خو هلته خو څوک د اوبو بل نه ورکوي نو دغه چې کوم دی بوج په مونږ دی ټیوبویل خو بجلی چلی خامخا په کار دا دی چې د بجلی د اوبو د بلونو زیاتولو په ځای باندې د هغه ځای کې چې کوم دی خلک بلونه نه ورکوي هغه نه چې کوم دی د بلونو وصولې چې کوم دی میکانیزم جوړ شي څه طریقه جوړ شي چې هغه خلکو نه وصولې کیږي نو کم از کم په دې چې کوم متعلقه میونسپل ادارې دي په هغې باندې به دومره بوج نه وي ځکه چې دا خو هغې ځکه زیات کړ مجبوري ده چې هغې د وابډیت هم پیمنټ کولی د بجلی بل هغې ملازمین هم وي او هغه چې کوم دی نو یو خدای چې د ټیوبویل اپریټران چې کوم دی نو هغه هم لکه دلته غفلت کوي غفلت څه چې د ټیوبویل اپریټران په نوم باندې مطلب لکه ډېر پیسې ضایع کیږي که نه ځکه چې یو ټیوبویل کې دوه دي کدرې اپریټران هغه ساتلی وي او هغه کې ډیوټي چې کوم دی نو هغه کې یو بټن بندولو کولاول وي باقي چې کوم دی نو هغه خلک خپل نور د دنیا کارونه کوي ورسره او تنخواګانې اخلي نو دغه اړخ هم چې کوم دی توجه په کار ده چې کم از کم دا اخراجات کم شي چې په غریلو صارفینو باندې کم نه کم بوج چې کم دی نه غلا شي جی د کمرشل صارفینو لپاره هم په دې کې منرل واټر یا نور مشروبات چې کم دي نو دغو کمپنیانو باندې فی لیټر د یو روپۍ دوی مقرر کړی دا د سپریم کورټ آرډر چې هغه چې کم دي نو مطلب لکه کم منرل واټر کمپنیانو دي هغه د ځمکې نه چې کم دي اوبر وباسي جی جی او هغه بیا بوتل کې دغه کې یو په 500 سبه بوتل خرڅي جی او مطلب ګورنمنت ته یو وضعیت ته دغه هیڅ فائدہ نشته دی نو دا هغه یو یو لیټر چې منځ کې یو روپۍ دغه خو د ټیکس لګولې او دا هغه چې کوم دی د خو دې ته ملاویږي بل خو چې کوم وګورو د ریسټورانټ ته ټول نه زیات او بچ کوم دی هغه پدې ریسټورانټ سو پدې خاص کر د چې هوټل دي کنه پدې کې دغه کیږي دا کې دغه ډیګې جوړ کړی هغه کې پیالې چې نه کونه چولې او بپم دغه سه بېږي مسلسل رواني په هغه صرف نه صرف او بدای کیږي بلکې د وباک سره سړکونو رواني سړک مو ستا باقیږي نو غټه خبره چې کنده بجلې د اوبو بل کمول زیاتول هغه خپل ځای باندې خو غټه خبره ده چې د اوبو د زیاده ایثارول لپاره د نقصان کم نه کم کول لپاره اقدامات وشي اوس یو هغه میټرایزیشن والا خبره ده چې د اوبو میټر چې کوم دی نو هغه لګی لګیا دی په دغه کې کنه مخکې مې کوشش شو چې غریلو صارفینو تم د اوبو میټر دی ولګي او په کار نه چولګي چې کوم حساب سره زموږ چې کوم دی مطلب به دغه استعمال کوو کنه نو دې کم از کم زه خدای ویم چې دې ته میټر کم از کم ولګي ولګي ته اوبو او هغه کې دا ګران باندې شي امولسته چې د بجلی میټر د ګیس میټر ته اوبو د ولسم چې دا به هیڅ ختمولو د پاره خو څه په کار دی کنه چې دا اوبه مطلب لکه موږ تاسو وایي چې پام مولس باندې موږ زمواري دي زمواري خو راشي چې زمواري خو والی کنه چې دا دغه نه بغیر دغه زمواري اخلي دا میټر نه بغیر خو ټیک ده او کنه اخلي بیا به خام خاصه دغه کې کو دا اوبه چې کم دینو موږ ته خدا هیڅ نه خاري کنه په خبر کې چې راته ځکه یا مردان کې چې څوک خلک اوسي کې نه اغي ته خدا اوبه سو اهمیت نشته دا خو کم دی هغه ځا ټانګ تلاړ شي کرک تلاړ شي د سينو علاقو ته کم دی کې شي او بشته دیم نه او که بعد علاقو کې کوم دي کرک سورډاګ وغیرہ دلته چې وبچ کوم دوی هغه مشکل نه شو ایون په کراچۍ کې په سن پنو د علاقو کې د اوبو چې کوم تر تکو خیال وکړي نو دغه هغه دې تلار شي بیا په تر کې خدا صورت حال چې خلک چې کوم دي د خپل کور قیمتي سامان غوم د سپری دي او بو د تاله لګي او بو د پاره هغه چې کوم دي دغه جوړ کړی چې هغه باقی دا تاله وته لګی شي دا وبره نه سپټی نه کیږي ټول قیمتي څه دي ګره دا سیس د پاره د دې احساس پیدا کول د پاره زه چې سونه سخت نه سخت ګمون او جتولی شي نه غخه دي تاسو وایي چې دا عام ولې سم زمواري جوړیږي کوم کوم د بو استعمال ډېر په احتیاط سره وړي بالکل بالکل ورته دا مطلب لکه دا سي نه چې ګینه دا خو زموږ دین چې کوم دی نو مطلب لکه دې دغه کوي کنه اسلام کې دا وی چې د چاندام کې موږ د پاره تیاری کینو هغه وبو بجې کوم دی داسې نه چې بس مطلب لکه ته بهې وګه او زیات وبو باندې استعمال وي د باندې ضرورت نشته مختلف ملکونو کې کوم دی اوس هغه نل کو ته کوم دی سنسر لګیدلی ته ته لاس ور مخ کې وبو برداشت لاس شاته کې
او به بندې شي جی جی نو هغه ته احساس دې کا غیدا سي دغه دې ته کنه بای جی ارشاد صاحب راځو چې خبر پختونخوا 15 ازلا کې چې کوم دی یو خود بو خبر مونږله چې دې باندې مقرر شوی دی د کوم فیس ته داغه سره وای چې په 15 ازلا کې چې کوم دی ټیک سروې کولو فیصله شوی دا ملکن سوات او قبایلی ازلا چې کوم دی پاره کې په وړلو کې تاجرانو باندې فیکس ټیکس نه فیس کول دا نه سم ملکن نه بلکې په خور مردان چې اساسه چې کوم دی نور ازلا دی په دې کې چې کوم واړم تاجر دی کنه جی دا اوس مطلب لکه دغه خبره چې ورو ورو چې کوم دی نه دغه کیږي کنه اخر لاندې راځي چړی لاندې خو بدل راځي او دل راځي جی ځکه چې دین بقیت بل لار نشته دی جی جی انځمام شو به خلک سبا مطلب لکه خلک سبا د پیښور خلک خو کوم دي دا ګيله کولې چې چرته د مردان نه د نور علاقو چې به مطلب لکه ټیکس دې زو کوم مزید چې کوم ټول لالا وخي نوړې دې هم دلا وخي دا خبره کې دي چې دا ټیکس زو کوم او دا غي د ما په ټیکس باندې چې کوم دي نو هغه په بل علاقې کې چې کوم دي نو سکول کالج جوړیږي هسپتال جوړیږي سړک دي جوړیږي هغه د ټیکس هم نور کې نور څه دغه نور کې څه چې هغه وي چې ما سم موعده شوی دا نو اخر مطلب لکه دا د دې مودین دا کوششونه کوي چې د سن سره طریقې سره هغه علاقې کم چې د ټیکس نت نه بار دي ټیکس نت مونږ زیاتول چې کوم نه خبرې کیږي کله چې دا ټیکس نت څنګه زیات کو او ټیکس نت به همدغه څه زیاتېږي چې هغه علاقې چې کم د ټیکس نت نه بار دي هغه چې کوم په ټیکس نت کې راوستي شي په مزه مزه چې کوم دا مطلب لکه سلو پوائز پوائزنگ والا خبر ہے تو یہ کہ او پکلا لگ لگ پکلا اول بجے کم دینو پدغه باندې فکس ٹیکس معمولی شان ته دغه د پاره دغه ورکی غاله کی خودلا بیا په لگ لگ بزیاتی کی تاسو دا سلو پروسس کی کم دې دویرا ولی چې ٹیکس بالکل قام خا دینه بغیر بل لازم نشته سید جی قبایلی اجلا کې خو کم دغه پاره باندې چې کم بل پاس یو د پنځو کال استثنا ور کړی و قبایلی اضلاع چې کوم دی کنه 15 کال استثنا ده 15 کال به تیر شي جی جی او کوم موږ وګورو کنه قبایلی د موږ د پاره خو چې کوم دی نو مطلب لکه د قائد اعظم خبره نه زیاته موږ د پاره خبره نه کنه قائد اعظم دې ته ویلی قبایلو ته چې تاسو به کوم دی موږ به تاسو نظام باندې چېړو تاسو هم دغه سی کم دا خبره شته لاړه ده کنه پته نه لګي 15 کال پس بیا څه کیږي اغه نه پس بیا مطلب چې کس سو پاټا چې کوم ملکن ډیویژن چې هغه کې اوس هم لکه تیر ځل چې کله دا فاټا اصلاحاتي بل راوړې شو خامی سره دا دې کې یو خبر دا چې فاټا کې شاید د دې چې کوم دې مزاحمت ونی شي خو پاټا کې وګي پاټا کې وکی کې دا چې موږ پاټا هیستوري ګورو نو هغه چې کوم دې نسوات چې هغه چې کوم دې ګورو فاټا کې چې کوم دې نو د نان کسٹم پیډ ګارډ وی اجازه تاغه سي نشتا لکه څنګه چې په ملکن ډیویژن کې ده په پاټا کې ده الته چې کوم نان کسٹم پیډ ګارډ خو کولو غږی هغه باقاعده الته لوکل رجسٹریشن کیږي او غږی هغه غږی په واسطه فوکته ټول نه زیات تقریبا ملکن ډیویژن کې نان کسٹم پیډ ګارډ منډه جوړ شوی چک دره کې کوم نه باقاعده دغه دغه دي هغه تل خرصول کیږي نو دا چې کوم نه شاید چې د پاټا خلک چې کوم نه هغه لګ محکوم پاتې شي زیات حکومت پیسې لري په اسانه باندې هغه منی هغه د غاړه کې خودله خو پاټا خلک چې کوم دي نو ته تیار نه دي هغه په وړ وړ خبره باندې هغه دوزی وړې په معمولی معمولی چې بورډ دفتر چې کوم دي دنه 2 میلا الته ولې ولګې دو دا ګریډیشن چې کوم دي نو دا فیډر ولې ورکیږي په یوه دوه نه خبره باندې خلک چې کوم دي نو هغه دوزی هغه چې وایي چې مرنه باندې تیار شي نو دې دا خو دې ته په بخام خاغي دغه کوي تاجران چې کوم تیر فاټا اصلاحاتي بل چرولې کېدو ملکن ډیویژن کې باقاعده هغه روډونه بلاک کړي او شټر ډاون هړتال کړي او سورځو پوري بالکل بس کله په سیمه کې دا کوم چې تاسو به دوی خبرو کړو دا غي نه پس کوم دی په خپل پښابندي شو بالکل هغه نه مزاحمت امکان شته صحیح دی بل یو خبر دی په بی انرژي سکول کې دیوال ګرنې سه دو طلبا جواب حق دا یو ډېر افسوسناک واقع ده په بو سکول له واغې کې چې کوم دی پرایویټ سکول له هغه کې د غالبانه ریسرچ ټایم کې چې کوم دی ماشومان خو حکیم چې کوم دی میدان هغه کې لوبه کول او یو بخدوش دیوال هغه دل ودل دوه ماشومان په ځای باندې پخ رسیدل دي دا استاد دې سیمواري د چا ده د تعلیم چې کوم محکمه ده هغه دې سیمواري چې کوم دی نو په پرایویټ سکول ریګولیټری اتارټي باندې اچي او اتارټي والا چې کوم دی اوس دا خدای کار نه شي چې کوم دی نو بدقسمتي دا ده چې کنه په خوا چې کوم سکولونه به جوړېدل هغه کې به کوم دی نو دا به قتلې شو چې دا هغه بلډینګ به جوړېدل هغه کې د نن د رڼا سي تنظیم دی د هوا سي تنظیم دی د هغه کې د ماشومان د لوبو سسورت حل
مونږ وګورو کنه د پېښور نمبر 1 سکول پاغه کې دنیا تعمیرات شو پکې نوې سکولونه پکې جوړ شو ډایریکټریټ پکې جوړ شو ډیسټریک افیس پکې جوړ شو اوس هغه سره کافی زمګه هم د څه پته ده اوس چې کوم سکولونه جوړی کی واقعي مطلب لکه تنگ تو شو ډېر کم دغه کې د پرایویټ سکولونو خدای دې چې کوم دغه د دوه مرلو کور د پاغه کې سکول جوړولو اجازه ورکړي یو کو کچک ور دے پاگی کی مور کی پوکھ سوکھ دا گوری نا چھ آیا دا چھ کم دے نو بلڈنگ تدی قابل دے کنا دے یا دل تا خو شا کے معشمان تا داغی جون تا خطر اشتا کنشتا پا دے کہ غفلت شوے دے بہرحال اگر انکوائری کمیٹی چھ کم دے نا اگر جوڑا شوے دا ڈی سی آرڈر کرے دے جی ہو کہ انکوائری اوم شی زم گم پر عمل کے چکم دے انکوائری چکم نتائج ہی حکم چکم مطلب صورتحال یہ غم تپتا تھا نہ بیا دا دو معشومان راضی تا خدا کا چان تپوس شی چا دا کور چکم دا گلو نہ لاڑل کن نو بہرحال پکار دے چکم اداری دے خپل دی موریاں پورا کئی اگے چکم دے چکم دا غی انسپیکشن طریقے کار پا قانون کے چکم دے پا قواعد ضوابط کے دے اگے مطابق اگے سکولوں نو تعلیمی ادارہ انسپیکشن کئی دس پیخے چکم دے مخنیوی بداگی کی کیوں کنا اگے دا غفلت مظاہرہ کئی نو بیا په کار نشي هغې ته هغې جواب هم ورکړي د هغې نه د هغې تپوس پوښتنه هم وشي د هغې خلاف د هغې هغسې کاروي هم وشي شاه صاحب پروګرام وخت سر ته رسي مهرباني کتونکو تاسو پروګرام مهم خبرونه دی تجزیه محمد ارشاد صاحب واورېدله اوس د پروګرام وخت سر ته رسي خپل همکار شاهد خان له ورکړي اجازت د الله پامان